په کابل کې د جنایي جرمونو کچه راټیټه شوې. د کابل د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې ریاست وایي د تیر کال په پرتله په بېلابېلو برخو کې د جنایي جرمونو کچه راټیټه شوې. دغه ریاست وایي وړاندې به د غلا، قتل او اخلاقي فساد جرمونه زیات وو، خو اوس مهال په کابل کې دغه جرمونه د امنیتي ځواکونو په هڅو راکم شوي دي. جنایي جرمونه تیر کال په 1444 کال کې جرمونه په څه اندازه باندې زیات وو، خو 1445 کال کې په نسبت 1444 ته کم وو. او اوس چې کله 1440 شروع شوی دی، په دې 1440 کال کې 1444 کې په نسبت اوس چې موږ کم نظر ورته کړی دی، کم تخمین ورته کړی دی، خو دا به ان شاء الله د تیر کال په پرتله ډیر کم وي، جرایم به ډیر کم وي. د کابل د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې ریاست زیاتوي. هره ورځ په اوسط ډول 10 څخه تر 20 پورې امنیتي ځواکونه هغه کسان نیسي چې په جنایي جرمونو لاس پورې کوي. یا د ریاست زیاتوي د جنایي جرمونو په تور نیول شوي کسان څېړنو وروسته عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارل کیږي. هر څه ډیر جرمونه چې کیږي هغه مثلا غلا ده او قتل دی او اخلاقي فساد دی، په دې شانو کې وي. خو الحمدلله په 60 کال کې قتلونه په نسبت تیر کال ته ډیر کم شوي دي، همدا رقم اخلاقي فساد کم شوی دی، همدا رقم سرقت کم شوی دی. نو ان شاء الله الله ته امید لرو چې ډیر به ټیټ شي. د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې ریاست د کابل خلکو ته ډاډ ورکوي چې د هغو کسانو په وړاندې به جدي اقدامات وکړي چې په غلا او نورو جنایي جرمونو لاس پورې کوي. زموږ امنیتي ځواکونه لله الحمد په 24 ساعته کې چې ګزمه او پیره لري، په دې کې تقریبا دوی د 10 نیولې تر 15 نفر پورې مجرمین نیسي او بیا ریاست تحقیقات جنایي ته سپاري او تر ابتدایي څېړنو وروسته یې موضوعات محکمې ته وسپارل شي. د کابل د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې ریاست د معلوماتو پر بنسټ دا مهال په کابل کې د جنایي جرمونو په برخه کې په کافي اندازه کموالی راغلی او په دې برخه کې د خلکو همکاري اړینه بولي.